دا وخت سلام مهم خبر درکو کوزر کې په یو کور کې د ګیس جمع کېدو له امله درې زنانا په حق رسیدلې دي. پولیسو وینا ده چې اوچ غربي سیمه کې د یو کور کمره کې ګیس جمع شوی دی. د ګیس جمع کېدو په وجه په کمره کې درې زنانو سخت خفه شوي ده او په حق رسیدلې دي. د پولیس ذریعو وینا ده چې په مړه شوو زنانو کې یوه جنۍ هم شامل ده. مهم خبر درکو کوزیر کې په یو کور کې د ګیس جمع کېدو له امله درې زنانه په حق رسیدلې دي. د پولیسو وینا ده چې اوچ غربي سیمه کې د یو کور کمره کې ګیس جمع شوی دی. د ګیس جمع کېدو په وجه په کمره کې درې زنانو څخه خفه شوي او په حق رسیدلې دي. د پولیس ذریعو وینا ده چې مړه شوو زنانو کې یوه جنۍ هم شامل ده.